د ولسمشر غني تازه امر چرته اوسئ ویلي او له امنیتي ځواکونو یې څه غوښتي. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. بدبختانه وروستیو کې د علماو پرله پسې وژل روان دي او ډېری هغه علما په شهادت رسول کیږي چې لا په افغانستان کې روانه جګړه وننګوي او یا د امنیتي ځواکونو او نظام ملاتړ وکړي چې ښه مثالونه یې مولوي عبدالبصیر حقاني، مولوي سمیع الله ریحان، مولوي نور پاچا حماد او په وروستیو کې مولوي ایاز نیازی او تیره جمعه مولوي عزیز الله مفلح دی. د یادولو ده چې دا هغه مشهور علماو نور هم ډېری علما په خورا بېرحمۍ شهیدان شوي او حکومت د دوی د امنیت په ساتلو کې پاتې راغلی. بل خواته نن ولسمشر غني له افغان امنیتي بنسټونو څخه غوښتي چې د دیني علماو امنیت ټینګولو ته جدي توجه وکړي. ولسمشر غني د کابینې په غونډه کې پر شیرشاه سوري جومات برید وغانده. ولسمشر غني په جدي ډول امنیتي بنسټونو ته سپارښتنه وکړه چې د علماو، روحانیونو او د هېواد د مذهبي شخصیتونو د امنیت په اړه لا نور اقدامات وکړي. په هر حال دا غندل نور هېڅ معنا نه لري او موږ په دې برخه کې عملي اقدام غواړو. علما زموږ د دین ستنې دي او د خلکو په پوهاوي کې د دوی رول مهم دی. که حکومت د دوی امنیت نشي نیولی او دوی هم دا شان پرله پسې وژل کیږي بیا به خدای مکړه له منبره د حق غږ چوپ شي. په هر حال په علماو د بریدونو په اړه بیا بېلابېل نظرونه موجود دي. کله چې په دوی بریدونه وشي طالبان مسؤلیت نه مني، خو ځینو صورتونو کې بیا داعش ډله د یادو بریدونو مسؤلیت مني، خو ځینې وخت بیا هېڅ ډله دې ته حاضره نه وي چې په علماو د برید مسؤلیت ومني. خو حکومت همیشه دا بریدونه او د علماو وژل د طالبانو کار بللی او لامل یې دا بولي چې دا علما په شرعي دلایلو د دوی جګړه ننګوي او دوی دا نشي زغملی او په دې توګه علما ترور کوي چې په دې توګه نور علما هم وډار کړي او د دوی خلاف بیا څوک ونه غږیږي. خو طالبان بیا دا خبره ردوي او وایي دا استخباراتي بریدونه دي. په هر حال ستاسو په نظر د علماو د امنیت لپاره باید څه وشي او څه کول پکار دي؟ خپل نظرونه هم راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.